السلام علیکم دوستان، شم لیفستر کا پسر گرال تاریخ تے 11/1/2023 او پدی ٹیم کی کوڈ نکلان کے جنازہ دا دے امجد ملنگ تبر او دے غلام دے مورخل انجور او دے رشید اللہ او دے اگے امور برونو انجور دے پریشہ دے چکم او پاس شوی دا او دے انسان ملورا احلا مورخلو چکم او پاس شوی دا بینیم بجے درے بجے جنازہ دا بعد وقال پیو رو را غنڈی جی و بس تاسه گوره جی کم گوره دا آور تکره دا مخبرات بره جی موش بار ده تاس تا خبره دا رسوانه و بس دا چه کم مخلوق مینه بران پر یوم شروع ده بده که موش را چه کم نور خالق دی باقی که ده که میلارو جنازه که ده که میلارو جی جنازه که بران ساس کلرش تنه بنده بچ بود و بلده از چل ده دوستانو چه دل تا که سر برینه چه کمی پده گرون مساتری دا خالق اکثر جنازو تا نه راستی صرف خیراتون و آغت مخلوط بی نه کبرونو کی بی و نه پا جنازه کی بی صرف پاک راستی چه دا کلو والا خالق بی زد دا غازی دا سنگه الحمدلله وینو دا جنازو تا راستی علا دا ایزاد و قدرمند شه وش می خبره که چه برینه صرف ده خوراکو ده پاره تکره دی جنازو ده پاره کبونه ده پاره ندی نه نه ده پا پاره نگی ده پا اوبام نچم امین امین ده پا ده جل کام ده پا اوبام نچم جه ده کلو کبونو که ووسی ده موک تو لرژیون ده که اینو لیا ده ده حق ده جه ده جنازو ده ده را راستی ملک سب سنگه شه بس جه کم دی اللہ دے نور خیر کئی امن ٹھیک ٹھاک او بس ویڈو مکمل گو رہے نبی دا میں عمران دے ورسا ڈی سی عمران دے ڈی سی ماشاءاللہ دے نظر آنا شے نبی دا سنگے راورے سے دے خیر سا اللہ خوشحال آباد آو سے پرو کون سی ہے مری باران کے شوے دے باران کی شوے بس کابر مو کو خیر سا راو جو خیر سا انشاءاللہ وہ تو جنازے تھیم دے درے بھائی دو کو آگے نہیں خیر سا میں انشاءاللہ میں شکر تھا امیدہ کو خیر سا انشاءاللہ زندگی دعا پہ کنن دے افغانستان میں مار آگلے دے چه ده صرف ده اگر پار یو شو خواه و چه اگه ده تا شیم یو باز دگا خالق دی دگا مخلوق ده یو پا که سوات والا ده چه آم رالو ده صرف پلی که شیم ویجی پا ده کلی که دوا دره تنانو سی و بس بیدو ده لیکوه و شرکوه درسا مما باران شروع ده ارز مو وی مزیانه سره مروان شکر دې باران او رحمت کی دا یو به مشومه یو تر ده صبر ورگی امین والا دې غم نه وری رشید لوم چې نه غم یزور کیږي چې بعد از اگر چند روز بودی سوندی کپار راجی خانم مادری تول نو تول تا الله صبری کی ولی اینو داشت غم داره ولی و دیده یا اگر دنیا الله فستا کی سوندی وقتی اپر شیدی او سو پر شی و الله جی رشید رو خپل مزر تا عمری تا ده پزی ور رسی و سری تولو چون عمری تا روان ده خیر بس بالکل و الله جی روح سیاد بیرگی آمین تو یاد تولو تا بیرگی و بازی موجا چکم ده خورشید داده تا و در تولو تا غالا چکم ده ده خوریا شده او پادشوی ده غلام ده جورا او ده رشید الله ده ده خوریا او ده رشید یا خورشید ده ده او ده طولو تای موش ده پا طرف او ده مجد ده ونده را او ده انسان ملورا ده طولو سای موش آقا ده پاشو ولی چه مرش تا خلاصه تا ننشتا که موش بوی چه نه وان وارد با موشو ده ده موش ده ننشتا او پاته که ده ننشتا ولی چه پاته که ده نه ده ده مراغله تبدیخ نه او الحمدلله جنازه تا رو ورسه ده برانه که جون زلم و خوشحال عباد ساتا اینه سیگوال داده می رو ورسیدون
مزا خالق دیره دیره همو جا مشرانم را رسیده دیدی و بس را راسی با بس خدر زمان دا سی ای بس تخم بینو دا خیر سرا همو جا دی غلام دادی انجور دا همو جا خورده خوریه مو کیجی دی اگر شزا دا بلکل اگر دا بس اللہ دی پا بیختر جنوتونو کیگی تا دی اوس جنوزی اگر رو رو اوزی طولو تا سمره خپل دی سمره بری خلق دی اوله ته سلام کوم او بیا غیر پیسر اعلی دین رس صبرونو ویر کی دوی وا کلیار دا هر سړی په دغه کلیار بوسی او دې که خبون تمنند موته زب سبوت هوته امداسي د ټولي ورګرندې وصلا دې خیر پیش کی ټولو ته او دې موته طرفه چې سو کې ګوره ډېر د وسلم ولا مو خوشحال ساته دغه په بار هر موري دغه هر دغه رحمت مریجو جنازام دا نور خان دیدی السلام علیکم السلام او باز دو چکم نه و علیکم اسلام انا یو بخیر امین امین او باز دو چکم نه جنازه ام د خپل هغه نه را برشوی ده کور نه او دلته چر راسی نو لشتم لایو بل ده چل چې دا زنانه را او بس پدې کې ټول په جون ولا راغلی ده نه چې صرف ګوشه زیم ټول په جون ولا دي او باز جنازه ام را له خیر سو بس ان شاء الله تعالی چې مون نه ساغه کی جواب تاسو ته درکو شیرا روره سده او بس جنازه ام روره سده او بس دغه ده ملنګی ته بعد او د غلام منجور او د سراج او د رشید الله او د خورشید د پوره شده او د انسان ملور چې کومه د مورخلو ده هغه جنازه ده او بس تاسو ټول ورته دعا کوي چې مون نه ورز مشکل ته نه شته او طریق ده په کې مالو روان دي راشه ده ملک اسلام شهید ده الحمدلله روره سه ده خیر سه الله مو ایمانو نه مسرا نصیب او بزا چې کوم تاسو وینه دا جنازه و درې بجې ولی شاد ده ورته مخې او بس دا چې کوم ده دا د کوره کې ده په او بس کې دغه دې بخنه ده په اړه ورته اړ یو دا وکه ځکه چې دنیا ده پانی ده نه زولل شم نه بل ولل شي بس دغه وا غاده نه کې مال فائدې دیتا یا غی دنیا هر وا آسانه کی او باز چې کوم مخلوق ته وینه دام جنازه ته راغلې ده مدرا مړکی ته بیا ته راغلم درو زه د خپل د اینه ګیرې مې کوم ځای څنګه مشه الحمدلله الحمدلله او باز دا چې کوم تاسو وینه دا جنازه سره روان دي خلک او ماشاءالله خوش قسمت په دې ده چې جنازه لویه ده او بس الله دې هغه دنیا ورته او بختوره کې ویل چې د دنیا هر یو هغه وفره کړو چې قبر پیله شپه ده ډېره سخته وي ټول ورته دعا وکړي یاد ساتئ ځکه چې دنیا ده نه زه وړل شم نه بل وړل شي یو دقه مال دی چې د نیکې مال دی پوه شو الله دې په ټولو رحم کړي دینې چې دا خبره پکې کوم شي بلینې نه راځي نو اوس مما دې مران دي ټول او بس نو خلک جنازه ته ټول ډیره ډیره جمع کیږي باران اوس خوله ویر کا چې دا کوم تاسو وینئ باران هم خړ هغه کې شروع ده او بل چې کوم تاسو دا خلک وینئ بس دا یاګه جنازه ده او بس دا خلک زیرو سه کنه ای ملنگ تبر غلام جور دل مارکلو دی مجید دی وندر و بس ندا بران جوری پیش کن او با دی امجید بایی تبر و دی مغد خور و مروان دی مسلا تلا دی او باشی دو قبر دو بس مجانی دا طول اران دوستان و تا خلق پور رو دی کلی جنازی ترغنی دی چی سمر ملکونو که مجاسو گوری طول تسلمونا دیر من دیر من او بس دا خلک چې کوم نه ډیره ډیره جمع کیږي با جنازه چې کومه ده انشاءالله تعالی بس کېدونکي ده
او تاسو ته خاصه چې دا ټول ته کې وځي او پات کی چوشي ایاینا چاله په ټولو راخم کی وزازګر د پکران دي کیرو څنګه یې شي الحمد و دا وخت به خېلی دی چې دا کوم د جام نه جنازه نه بار ویلار دی دا وخت به خېلی دی چې مردا اکثر په کار ټوړنه نه ځای جنازه او کنو اشا وراله بس الله دې پټول راخم کې مسره ځکه چې دا دنیا ده نه زولل شم نه بل بل شي لال کا شیر نوزا وہ کسان نان دی ہاں اپر ٹیم پورا کے اور بزا شکم نفتے بخری بار بھی لوڑ دی اللہ دیو بخیوز جدے تے جنازی توفیک اللہ نہ دے ورکر جے کل ایویر کینو بے بودے پاگے ٹیم کاٹ کے پروتے بھی اور بز دو جنازہ وشوہ چې دا کوم هغه خالي دي او بس ټول دا د دې دا شي طبيعت شه دي دا دي بشه او پر شمس الله خان څنګه تر بو هم بس جنازه مو کو خدای دې بس او بخي امين نور دې خدای خير او خدای ما خپل کې ما ډېرم دا به دا جنازه وځي راخص چی ده و بزده چی کنه نه اخبال آقا سکیم داده و داغا منزل اصان بی چی کنه دارانه نه و سکیم مطبع کسی هی؟ بس ده اغا شده و پاچوی ده و بعد جنازه وش که خیر است و سی و بس شکور ترسه و خیر است که الله کنه خیر نور بابا کسی و پتر سی بابا کمی نو استاسته سی؟ بس با خوشا که خلاصیت رو نشتا این چیزی داری تا فرمان دیتا و نیمتی داری تا واقعی دیتا و خوشی دیتا بوی بوی خبا که ما مال خب چه بلکل پول بسو خوش بی خلاصه ایوه نشته استاد خدا خدا بکر صبر دیر کی اینجا که چه پریبری با توری پریبری بوی خبا که ما بلو تا بلو چی بلو را خود کنی ما بس خدا پاک بیو بشمی و بلا جنازه تا غلیو بس دا هغه کلر دا خپګې جماعت بالکل هر سړی براست اعلی دیو بخي اعلی دیو بخي څوک مخ کې اوسه براست بالکل به شک چې ایمان نه مخ کې دا به کې مامین منه راغلم چې دیمه جنازه ته امرا او واسو او بس دا ټول چې کوم تاسو وینئ بس دا یو هغه ده دنیا دا دنیا په پرې دی باندې وارس والا دې ټول وبخي دی بس دا چې کوم جنازه ګوري دي دوم دي دې طرف ته هم دي او بس جنازه چې کوم وړي الله دې ورته مغفرت وکړي ځکه چې دنیا ده دا آخري یو سفر دی هر یو به یو ځل مزه آخري مرکز یې هم که بل دی که بل دی حیوان حیوارس ټولو ته تلنه ده او بس زموږ د طرفه چې کوم دي الله دې هغو خلکو ته صبر جمیل وکړي څه یې غواړې سلام دا الله وبښي او دا دنیا خوستان کې امین امین الله امین امین او بس په دې ټیم کې چې کومه دې اخیری هغه ده اوړي الله دې ورته هغه دنیا هم ښه ګولې ګولزار کړي چې موږ د ماما لور به او بله موږ سره خپله ځواني شوې وي الله دې ټولې خوشحالې خویندې میندې ساتي ځکه چې دنیا کې دا شواله ده چې پښتو بنده وبلې نو بس دا اخیری دیدن چې کوم دی وایي که ځکه چې دا په ټولو روانه ده نن داسې څه بیا ته کېدای شي موږ دا د موږ د انسان ملور وه او د مروان د خور وه او بس الله دې دا وبخښي غوښتې ته الله دې د مغفرت وکړي ځکه چې دنیا پانی ده دوستانو نه زه څه وړل شم نه بل څه وړل شي حیوان حیوار به ټول دی مرګ مزه وړو او الله دې بس ټولو ته اسانه کړي ویلې شهادت کریمه ده غوښتې تعالی په ټولو ته نصیب کړي او بس انشاءالله تعالی چې کوم دی هغه دی بس داسي او بیا به انشاءالله تعالی چې ویډیو ګوره دوا ورته خامخال کوې ځکه چې حیوان حیوارس ټولو ته موږ ته نه نشته ځکه چې نن نه علاوه موږ ته پاتې کېدل نشته حیوان حیوارس به ټول د مرګ مزه اخر به دا ګاډي چې کوم دي شاکور ته روان شو بس الله دې په دور رحم وکړي غوښتل دی الله دې ورته معامله نرمه کړي چې چېرته یو خوشحاله باده اوسې اوس تسهیل غواړي سلام وکړو
هو قدر سلاقي هذا. السلام عليكم جي. بس ده هذا الحمد لله كيموش دي خلقه فلورو خبرو كي تيكو كام ده وكزيوته. وده هذا دي بندي قوتنا قولي وولي دي. بالقوال. ده هم رحاد تشو. نو دادی الله تعالی لاک لاک شکر دے چے سے بہمل پکابر کی دی دنیا خالق او پوجرا کی مو اوس دا دے گوڑو شمورم نشتا او اسوز تو سیم شکریا دو کو چ تو سی مجا مسافر ملگرو تھا اے مجا پیغام دی ملی دی جون دی رسوی نو تو سیم ڈیرا میرے بونی او مسافرم چ دی بس لگا دا دی غلام دا دی نو سو پکے سکول نشی ٹوڑو تم دا سلام ولا دی نور خیر ډیر مننه او بس دا چې کوم د اخیری هغه خبره نیکمل د خبره چې بنډاک وټوم کراټ کوم او بس الله دې په دوه ټولو مانه راخم پازلو کې د مشرا ځکه دنیا ده پانی ده ایوانه واره ټولو ته نه شته بس ته ټولو باقي چې چته وی لام ایمانونه نصیب کولې اکثر په دې مليانو په تواله کې چې د جنازه ته نه راشي ویل نه راشي دا وینې نه خو بس چاته نظر ته راشي او چاته روان نشي نو بس خبره دغه د برینې ومنه چا تنقید ونه کو چې د برینې چې دلته ووسی نن مې پکې سره پنځه تنان ولیدو چې په دې کلي کې پنځه تنان ووسی نور خالق نه ووسی مړه دي نو پنځه تنان مې ولیدو چې اب په دې ویډیو کې تاسو پکې دا ووینه ولې چې نور هیڅوک نه راسي بس سره خیراتونه او هغه ته تکړه دي چې د نپور دی وړي او بس نور مو په جنازه منازه کې هیڅ انټرسټ نه ساتي نو په دې درته دا راځي کو چې جنازه ضروري ده خیرات ضروري ده چې مرده په تو حق دی جنازه بس مجھ دن اسوی مجھ گوڑ رال مجھتا ہوں والسلام